بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ گورنمنٹ ہائی اسکول منتو جو علاقہ سے مشق کا واحد تعلیمی ادارہ ہے، جہاں گزشتہ کچھ دنوں سے پانی کی انتہائی قلت تھی اور پانی بالکل ناپید ہو چکا تھا، جس کی وجہ سے یہاں کے طلباء تقریباً 600-650 طلباء انتہائی متاثر ہوئے تھے۔ تو اس دوران ہمارے جو 104 ونگ کے ونگ کمانڈر صاحب ہے عامر محمود صاحب، انہوں نے فوراً انسپیکشن لے لیا اور فوری طور پر جو ہے بچوں کے لیے پینے کا پانی جو ہے وہ پہنچا دیا ہے۔ یہ آپ کے سامنے ہے، ٹینکی جو ہے پانی کی کڑی ہے، ہمارے جو ایف سی کے جوان ہیں، ہمارے صوبیدار صاحب اور فقائقار وہ کڑے ہیں۔ ہم اپنی طلباء کی طرف سے اور اپنے اسٹاف کی طرف سے اور اپنے علاقے کی طرف سے جناب ونگ کمانڈر عامر محمود صاحب کا انتہائی شکر گزار ہیں اور شکریہ ادا کرتے ہیں۔ ساتھ ہی ہمارے جو کمانڈر صاحب ہیں اس کے بھی انہوں نے بروقت جو ہے پانی یہاں پہ پہنچا دیا، اور بچے جو متاثر ہوئے تھے اور پانی کی ناپیدگی کی وجہ سے بالکل نڈال ہو چکے تھے، وہ مرجھائے گئے پودے دوبارہ جو ہے وہ تر و تازہ ہو گئے۔ شکریہ جی، بڑی مہربانی۔ دا پیغام یو ویډیو په کوروم بلټن باندې شیر کړی و چې هغه کې د منتو های سکول کوم زده کوونکي دي هغوی دا فریاد کړی و چې یاره دوی ته په سکول کې اوبه نه میلویږي صفا، او دین او استادان کوم دي هغوی ته هم ستونزې دي د اوبو په وجې باندې. نو خبر وایرل کېدو نه بعد اگر چې مو کومه انتظامیه دی هغې خو څه اکشن ونه خستو، نه کومه محکمه تعلیم ده د مو ټل سکاوټ منتو کې لیږله هغوی اکشن ور باندې وخستو په د خبر باندې او هنګامي بنیادونو باندې نن کوم اوبه دي صفا اوبه هغه سکول ته پرووایډ کړي، سکول ته یې راوړي. په هغې باندې کوم زده کوونکي وو د سکول والا او دین علاوه د سکول له استادانو خبرې تاسو اورېدې، بلکې دا د هیډ ماسټر خبرې هم تاسو اورېدې چې هغه شکریا ادا وکړه. مو د دغه ویډیو مقصد دا و چې مو کریډټ اخیستل مقصد نه و چې مو خپل ځان ته کریډټ واخلو چې مو کوروم بلټن په توسط سره دا مسله حل شو. خو البته کومو خلکو چې دا مسله حل کا نو هغوی ته مو دا کریډټ ورکوو. کار خو د انتظامیه او د محکمه تعلیم خو دلته کې دا مسله اف سی حل کړه، اگر چې د دوی ذمہ داري دی نه، خو بهرحال بیا هم د دوی هغه یو ښه تصویر مخې ته راوړو. بېشکه دوی ډېر ښه کار وکړو، لکه چېرې موږ بعد تصویر خلکو ته ښیو نو په کار دا شی دی چې مو د دې ښه تصویر هم خلکو ته وښیو چې یاره اف سی ډېر بهترین کار وکړو، دغه سکول ته یې اوبه پرووایډ کړې، اوبه یې ویر کړې او د ماشومانو دغه کومه ستونزه وه دا یې حل کړه. یا مو خو بار ایک بری توست تکلیف او کنه دمبیدل شي د سو کول شي څه قسمه خبرې دي کنه.